د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. په سبق به پیل وکړو. د پښتو لیک کتاب مو راواخلئ. زموږ د نن ورځې سبق دی ه یا هې. ه یا هې د پښتو په تورو کې 11 توری دی چې د نن ورځې په سبق کې به ووایو. د کتاب 11 مخ راواړوئ. په دغه زرغون رنګي چوکاټ کې دغه په تور رنګ غاړ د هې توری لیکل شوی دی. دا ګورئ، دا غشی چې له کیڼې خوا نه ښۍ خواته ځي او بیا بیرته کیڼې خواته راتاویږي. دا راښیي چې هې داسې لیکل کیږي. د هې شکل او نوم مو وپیژندل. اوس د هې توري په غږ خبرې کوو. اوس دا ګورئ، هې توری په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، حلوا او ترې لاندې حج لیکل شوی دی. دا ګورئ، د حلوا په نوم کې یو ځلې او د حج په کلمه کې هم یو ځلې د هې توری راغلی چې هر د هې توری په شنه رنګ لیکل شوی دی. هې د حلوا د کلمې په سر کې د لیکل شوي هې توري غږ دی لکه حلوا. تاسې ووایئ حلوا. بیا ووایئ حلوا. د حج په کلمه کې د هې د غږ شکل په سر کې له جیم توري سره یو ځای راغلی دی لکه حج. ما څو ځلې کلمه یاده کړه. کلمه څه ته وایي؟ د څو تورو له یو ځای کېدو کلمه جوړیږي لکه حلوا. شاباس. اوس مو چې د هې توري غږ پیدا کړ، په دې هم ځان وپوهوئ چې د هې توری له نورو تورو سره د تړلو پر وخت په سر او منځ کې شکل بدلوي. د هې توری په لیکنه کې 4 ډوله راځي. اول یوازې په خپله، دویم هې توری له بل توري سره په سر کې تړلی لکه د حق په کلمه کې. دریم هې توری له بل توري سره په منځ کې تړلی لکه د بحر په کلمه کې. اوس دا ګورئ، هې توری په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، حلوا او ترې لاندې حج لیکل شوی دی. دا ګورئ، د حلوا په کلمه کې یو ځلې د هې توری په سر کې له لام توري سره یو ځای راغلی او د حج په کلمه کې هم یو ځلې د هې توری په سر کې د جیم له توري سره تړلی راغلی چې په شنه رنګ لیکل شوی دی. ګورئ، دا بل زرغون رنګي چوکاټ کې حلوا رسم شوې ده. پوهیږئ چې حلوا یې ولې رسم کړې ده؟ اندېښنه مه کوئ، زه یې درته وایم. دا د دې لپاره چې د حلوا انځور مو په ذهن کې ښه ځای ونیسي او په تورو د حلوا د کلمې لیکل یاد کړئ. د حلوا کلمه له 4 تورو جوړه شوې ده. هې، لام، واو، الف توري چې سره یو ځای شي نو حلوا لوستل کیږي. دا ګورئ، د حج کلمه له 2 تورو نه جوړه شوې ده. هې، جیم. د حلوا او حج په کلمو کې مو د هې توري لیکل ولیدل. اوس به د هې توري د سبق نورو برخو ته راشو. دا سور چوکاټ وینئ چې پکې لیکل شوي دي د هې کارونه په جمله کې. ښه نو، تاسې غواړئ د جملې په معنا ځان پوه کړئ. د جملې په معنا مو پوهوم. ښه، ورته ځیر شئ. جمله د یو څو کلمو یو ځای کولو ته وایي. لکه دا حلوا ده. اوس لاندې دا تور چوکاټ وګورئ. په دې تور چوکاټ کې په شنه رنګ لیکل شوي 2 جملې دي چې په هره کلمه کې
د هی توري کارونه په سره رنګ روښانه شوې. دا حلوا ده. حلوا ډیره خوږه وي. اوس په همدې تور چوکاټ کې په سپین رنګ همدا جملې بیا لیکل شوي دي، خو یو توپیر یا فرق پکې ښکاري. که رښتیا پوه شوي یاست دا توپیر یې ماته وښیئ. شاباس. په هر هغه هی توري مو ګوته کېښوده چې زیړ دی. ګورئ دلته 2 ځلې د هی توری راغلی دی. اوس نو قلم راواخلئ او د هر زیړ هی توري پر سر هی توری ولیکئ چې د هی لیکل مو زده شي. دا کار ځکه کوو چې د دې تور چوکاټ د پاسه په کیڼه خوا کې په زیړ چوکاټ کې درته لیکلي دي د هی د کارونې ځایونه روښانه کړئ. د هی توري په سر کې شکل لیکو. ډېر ښه. په تور چوکاټ کار وشو. اوس راځو شنه چوکاټ ته چې نورې جملې زده کړئ. ذبیح حج ته ځي. د محمود کاکا حجي دی. په شنه چوکاټ کې وګورئ دلته جملې په تور رنګ او هر د هی توری په سره رنګ راغلی دی. اوس په همدې شنه چوکاټ کې په سپین رنګ همدا جملې بیا لیکل شوي دي. دا ځل مو هم د نښې منځو ویشت. په هر هغه هی توري مو قلم کېښود چې زیړ رنګ لري. دلته هر هی توری په زیړ رنګ لیکل شوی دی. یو هی توری د ذبیح د کلمې په پای کې د یاد څرګندې له توري سره یو ځای راغلی. دویمه هی د حج د کلمې په سر کې د جیم توري سره ګډه راغلی. بل هی توری د محمود د کلمې په منځ کې د میم له توري سره تړلی راغلی دی او بل هی توری د حاجي د کلمې په سر کې د الف له توري سره یو ځای راغلی. ذبیح حج ته ځي او دویمه جمله داسې ویل کیږي د محمود کاکا حاجي دی. اوس قلم راواخلئ. دا په سپین او زیړ رنګ چې ذبیح حج ته ځي لیکل شوي پر سر یې ولیکئ چې لیک مو زده شي. او همدارنګه د محمود کاکا حاجي دی د جملې په سر ولیکئ. ذبیح حج ته ځي د محمود کاکا حاجي دی. اوس به راشو سره چوکاټ ته. دا پورتنۍ ټولې جملې پکې راوړي دي. دا حلوا ده. حلوا ډیره خوږه وي. ذبیح حج ته ځي. د محمود کاکا حاجي دی. د همدې جملو ترڅنګ یې بیرته همدا جملې لیکلي دي، خو توپیر یې دا دی چې په هر شنه او تور چوکاټ کې هر هی توری په مختلفو رنګونو راغلی دی، خو په دې سره چوکاټ کې ټول توري په سپین رنګ لیکل شوي دي. اوس نو قلم راواخلئ، د دې سپینو جملو پر سر ولیکئ چې لیکل مو زده شي. که زده مو نه وي نو دا سبق له ځانونو سره بیا بیا واورئ. دا حلوا دا حلوا ډیره خوږه
وی ذابح حج تا زی د محمود کاکا حاجی د تر سره چوکاټ لاندې خړ چوکاټ ته راځو. د خړ چوکاټ په سر کې د لاس او قلم نښې او د تمرین کلمه ګورئ چې په سره رنګ لیکل شوې ده. ورخطا کېږئ ما. د تمرین په معنا مو هم پوهوم. د یوه کار بیا بیا کولو ته تمرین وایي. په تمرین سبق ښه یادېږي. که تاسې د یو شي نوم یو ځلې واورئ کیدای شي لږ وخت وروسته درنه هیر شي، خو که څو ځله یې واورئ بیا مو په یاد کې ښه پاتې کیږي. اوس چې د تمرین په معنا پوه شوئ راځئ چې تمرین وکړو. تر تمرین لاندې په ټکو ټکو باندې څو ځله د هې توری لیکل شوی دی. د دې هر یو هې توري د پاسه هې توری ولیکئ. کله مو چې هر هې توری ولیکه کیڼې خواته ځیر شئ. 4 جملې په ټکي ټکي خط لیکل شوي دي. د هرې یوې جملې د پاسه هم لیکل وکړئ چې دا ټولې جملې مو په یاد کې پاتې شي. دا حلوا ده. حلوا ډیره خوږه وي. ذبیح حج ته ځي. د محمود کاکا حجي دی. بیا په همدې خړ چوکاټ کې 2 کرښې ګورئ. زه پوه شوم چې اوس تکړه شوي یاست. دلته اوس په شنه کرښه د یوازې هې توري تمرین وکړئ. د هې توري یوازې شکل لیکو او په سره کرښه د بل توري سره د تړلې هې توري تمرین وکړئ. په زیړه کرښه دا حلوا ده ولیکئ او په توره کرښه حلوا ډیره خوږه وي ولیکئ. د هې توري یوازې شکل لیکو. د هې توري یوازې شکل لیکو. د هې توري یوازې شکل لیکو. د هې توري په سر کې شکل لیکو. د هې توري په سر کې شکل لیکو. د هې توري په منځ کې شکل لیکو. د هې توري په منځ کې شکل لیکو. د هې توري په پای کې شکل لیکو. د هې توري په پای کې شکل لیکو. دا حلوا دا حلوا ډیره خوږه وي. ذبیح حج تا زی د محمود کاکا حاجی د
د ه توري یوازې شکل لیکو. د ه توري یوازې شکل لیکو. د ه توري په منځ کې شکل لیکو. د ه توري په منځ کې شکل لیکو. دا حلوا. دا ذبیحج. تازی. په دې لوست کې مو زده کړل د لیک په وخت کې د ه توري کارونه لکه نکاح، حق، بهر. یوازې داسې لیکل کیږي. له نورو تورو سره ګډ په سر او منځ کې داسې لیکل کیږي. کلمې مو زده کړې: حلوا، حج، نکاح، حق، بهر، ډیره، خوږه، ذبیح، زی، وی، محمود، کاکا، حاجی، کارونه، جمله، ځایونه، روښانه، تمرین او داسې نور. له دې ویډیو سره د لیک کتاب په زده کړه کې ډیره مرسته کوي. د کتاب ترلاسي لپاره پته ده LLS@leval.com 003 280 د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لرې ښوونځي تګلاره وګورئ.